بيسر خير ولا Eu ca să faci și. Și a pe sirbe pe minute. Da, vă știu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صدق الله العظيم جناب عبد الواسع صاحب قائم مقام امیر صوبہ جناب شاہ فیصل افریدی صاحب چیئرمین تحریک حقوق قبائل قائدین جماعت اسلامی عظماء غیرت مندو قدر مندو جرأت مندو مٹورو مخورو شملورو زما د ولس او د قام مشرانو ملکانانو علماء کرامو او زما پرجوش پرعظم سربکب ظلمو زوانانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د قبائلی عوامو پدیا د مشان اجلاس جوړولو باندې شاہ فیصل افریدی صاحب او د هغوی ټول ټیم ته مبارکباد پیش کوم تاسو د قبائلی علاقو سره تعلق لرونکي مشران یې ستاسو دلته راتګ راغونډېدل او دا نننۍ جرګه دا د 30 کروڑ عوامو دپاره یو ډیر لوی پیغام دی تاسو ټولو د پاکستان ترانه وویله دا د پاکستان سره د محبت د یکجهتۍ اظهار و او دا د دې خبرې علامت دی چې موږ پاکستان مضبوط پاکستان غواړو موږ خوشحال پاکستان غواړو من آباد او پر امن پاکستان غواړو من د الله په نور منور پاکستان غواړو او د پاک پیغمبر راوړل شوی شریعت باندې سپېزل او خپل پاکستان غواړو د ویش زرا مربع کیلومتر محیط دا سیما دا قبایلی عوام دا یو ډیر لوی تاریخ لري دا یو کروڑ د دې ولس مشران دا یو ډیر لوی داستان لري ټول انسانیت په دې خبره گواه ده چې دا په دنیا کې واحد هغه علاقه ده چې دوی د الله نه علاوه بل چاته سر نه دی ټیټ کړی دا واحد هغه علاقه ده چې دوی د سر د پاسه سر نه دی منودلی دا واحد هغه علاقه ده چې نه سکندر اعظم منودلی نه انګریز استعمار منودلی نه د روسیانو او نه د نیټو پوجان منودلی دی او څوکم چې دې سیمې ته د غلبې حاصلولو دپاره او د پتح کولو دپاره راغلی دی غاښونه مات شوي دي ښکرې مات شوي دي لاشونه پرېښودلي دي او خپل بچو ته وصیت کړی دی چې دی د غیرتمند د علاقې ته به د قبضې دپاره بیا نه راځئ دا مینه کوونکي خلک دي مینه پیژني او دا دشمني هم پیژني دا میلمستیا هم پیژني
او دا د دشمن غاخ ماتولم پیجنی دا غا علاقه دا چه دا دی دا چا خیرات او صدقات و تزورتم نلری اللہ دی سیمی لما دینیات ور کری دی دلتا دا سرو سپینو زخائر دی دلتا دا یورینیم زخائر دی دلتا کوئلے زخائر دی دلتا سرشتا دلتا زرشتا دلتا کان دا زمردو دلتا دیر سنگی مرمرشتا دلتا کسبشتا و هنرشتا خو دلتا قهد دا زرپرستو احتیاج دے یو انقلاب یو انقلاب یو انقلاب دا دے علاج دے محترم ورنو زر پاکستان اولس پا مخیم ستاسو کیس اگدم او دا پاکستان واکمنو پا مخیم ستاسو کیس اگدم چلی دے سور لسوا کلومیٹر بارڈر حفاظت دے قبائلو کڑے دے او داغ خلق دے چلی قاضی آدم محمد علی جناح سے وعدہ اکڑا او قاضی آدم محمد علی جناح د دې سیمې نه خپل فوج واپس که چې دا به د خپلې خاورې په خپله حفاظت کوي د پېښور حفاظت د اسلام آباد حفاظت د لاهور او د کراچۍ حفاظت په دې پنځه او یا کالو کې فوج کړی دی خو د دې وی زره کلومیټرو حفاظت دا دې ظلمو په خپله باندې کړی دی دلته بچے بچے مجاهد دی دلتا بچے بچے دا وقت غزنوی و عبدالی دے دلتا ہر خور او مور زمونگا دا پخپل یو لخ کر دے دا مجاہدین پیدا کئی دا غازیان پیدا کئی خنن اغا غیرتمن اولس دا پاکستان دا حکومت دا ناول پالسو دا وجنا دا دا دنیا دا پار یو تماشا جوڑا شوی دا پخپل کور کے محفوظ نہ دے پخپل جماعت کے محفوظ نہ دے پخپل بازار کے محفوظ نہ دے ٹوپک تے تاوا غست چھ ٹوپک مگر زوا اول وے پسڑک بے نگر زے اس وے دا کور نے مرا اوباسا چھ رچا سا کور کی پروتی ہوئی چھ لیسنس تا سنشتا او دا خور حفاظت تا نشکولے نو تا دا قام او دا اولس دے وجنا دے قبائلی عوام دا اولس دا وخلا وارس دے دا دی جرگے ختم کرے شوی دا جرگو مشران او جلے شو غٹے غٹے جرگے تا اس تبایا دی دا در آدم خیل جرگے دا محمد جرگے دا فریدو جرگے دا با جوڑو جرگے اغا غٹ غٹ مشران چی گورنر براغے زمان نکلو مشر ممخ کے وچی گورنر خبری کولے اغا با بچیخ کارکے دا او زمان دا اولس اغا مشر با پاک لوی غرخ کارکے دا نن اغا غرون پا خورو کے نن اغا غرون پا قبرونو کے نن اغا دا غرون پا شان مشران با جوڑ بادار کی تصویروں نے لگی دلی دی او دا غوی اڈو کی پخورو کے پراتے دی زمانگا ننانی دا غنڈا دا سر جذباتی لیوانو جرگن دا دا دے وطن دا حفاظت تا پار راجم شویو منگ دا خپلو را روانو نسلونو دا پارا دا یو پر امن وطن دا جوڑولو دا پارا را جمع شویو منگا دا خپل معشومانو دا پارا دا تعلیم مشعلونا بلول غارو منگ جماعتونا پر امن کول غارو منگ بازارونا پر امن جوڑول غارو منگا یو دا سے وطن جوڑول غارو چی انسان دا انسان غلام نئی دا انسان دا جوڑکرشوی نظام غلام نئی
چې جہالت پکې نه وي کرپشن پکې نه وي چې لوټمار پکې نه وي نن په دې وطن کې د جہالت تیارې دي نن په دې وطن کې د بے روزګاری او د بدمنۍ چغې دي څوک ذمہوار دی زما محترم ورونو حکومت د پاکستان ذمہ دار دی عام خلق خبر نه دی د خلکو قربانی ورکړه او د پاکستان د آئین مطابق ځان ته سټیټس ورکړه دا چې قبایل زم شو دا چا په زور نه دی کړی په زور باندې دا خبره هیڅوک په دوی باندې نشي منودلی دا سر ماتولو ته تیار دی خو په زور باندې په دوه قدمونه نشي اغستی خو دوی حکومت وعده وکړه چې دلته به هغه حق درکو چې کم حق مونږ د اسلام آباد خلکو ته ورکړی چې کم مراعات هم د لاهور خلکو ته ورکړی دی دوی وعده وکړه چې مونږ به په نیشنل فاینانس کمیشن این اف سی مطابق تاسو ته 3% فنډ درکو دوی وعده وکړه چې ایمرجنسی په بنیاد به مونږ 100 اربه روپۍ په دې علاقو کې خرچ کوو دوی وعده وکړه چې مونږ به ظلمو ته روزګار ورکو دوی وعده وکړه چې دلته به د عادل او د انصاف نظام وي خلق د پولیټیکل ایجنډ خلق د تحصیلدار د ظلم نه تنګ وو نو دوی وعده وکړه چې دلته به د پولیټیکل ایجنډ بادشاهي نه وي دلته به د قانون حکمرانۍ نو دومره وخت تیر شو دلته د قانون حکمرانۍ په ځای باندې اوس یو بل بادشاهي نظام دلته راغی زما محترم ورونو په دې تیره موده کې نه دوی یونیورسټیانې جوړې کړې نه کالجونه جوړ کړه نه قام له سکولونه ورکړه نه روزګار ورکړه نه امن ورکړه نه هغه کورونه هغه مارکیټونه چې ړنګ شوي وو د هغوی معاوضې ورکړې په دې قبایلي علاقو کې زه ګرځم هر کور کې یو یتیم دی هر کور کې یو کونډه ده چې تپوس ته وکړې پلار دې څه شو په دماکه کې الوتلی دی چې پوښتنه وکړه چې خاوند دې څه شو نو په دماکه کې الوتلی دی دا د چا ذمه داری ده دا د یتیمانو کفالت دا د دې حکومت ذمه داری وه خو دا علاقه یې دغه د بدمنۍ چړو ته پرېښودې ده او نن غیر یقینی صورت حال دی دلته چې وغواړي امن راشي چې وغواړي بیا بدمنی شي دلته کې سنادیده قوتونه دي هغه یکدم راپاسي ټول وطن یرغمال کی او بیا د جنگ یو فضا جوړه شي دیو جنا زما محترم ورونو نن وفاق وسایل د ځان سره کې خودل مرکزی حکومت وسایل د ځان سره پټ کړه او مسائل تاسو ته حواله کړه نو مونږ سره وعده کړې وه چې مونږ به وسایل ورکو مسائل به ختمو خو دوی وسایل پټ کړه او مسائلو کې اضافه وکړه نو زه نن ځکه ستاسو د عظیم شان جرګې ته مبارکبادي ورکوم چې مونږ نه یریږو نه مونږ ستړي شوي یو مونږ به د دې قبایلي علاقو د حقوقو د پاره به انشاءالله تعالی یو نتیجه خیز جنگ کوو زما محترم ورونو پاکستان یو آئین دی زه د وفاق ته وایم که دا آئین تاسو نه منئ تاسو به دا پاکستان مات کوي که دا آئین نه منئ دلته به نور سو بنګله دیشونه تاسو جوړ کوي د ایټم بم په ذریعه د پوجونو په ذریعه باندې وطنونه یو نه پاتې کیږي دا ایټم بمونه خو د روس هم و مات شو دا فوجونه خو د روس هم و مات شو دا پوجونه خو د پاکستان سم و او بنګلادیش جوړ شو وطن ترقی کوي د قانون په ذریعه د عدل او د انصاف په ذریعه د دې چینیانو یو ډیر لوی مشر تیر شوی دی کنفیوشس ورته وایي دا هغه نه چا تپوس کړی و چې زمونږ سره درې سیزونه دفاعي راسه او معیشتي راسه
او عدل او انصافي او مون مجبور شو یو شی د لاس نه ورکو نو هغه ورته وی چې تاسو دفاع ورکئ بیا ته تاسو کو چې کدو سيزونو کې عدل او په معیشت کې یو شی ورکول پرې وځي او ورته وی چې معیشت هم ورکئ نو بیا ته چا تاسو کو چې د یو وطن دفاع نه او د یو وطن معیشت ختم شي دا به څنګه باقی پاتې کیږي هغه ورته وی چې په کوم وطن کې عدل او انصافي بیا خلق په خپل خېټو کاڼي وتړي او د خپل وطن دفاع کولای شي بیا په خېټو کاڼي وتړي او بلتا همدردی او مینه محبت ورکولای شي خو چې عدل او انصاف رسخت شي بیا خانه جنگ شي بیا لاس په گریبان شي بیا مړ شي بیا لاسونه شي بیا کلی وران شي نن په پا پاکستان کې د عدل او د انصاف شمې مړې دي نو په سپریم کورټ کې عدل او انصاف چاته ملاویږي نو په ای کورټ کې عدل او انصاف چاته ملاویږي په کم وطن کې چې جج په خپله په جړا دی چې ماته انصاف نه ملاویږي عام سړي ته به څنګه انصاف ملاو شي دې وجه نه زه وفاقي حکومت ته دا وایم چې که د پاکستان آئین دې خلکو ته حق ورکړی دی او څوک هم داین دا خبره نه مني نو بیا به زمونږ لاسي او د دې خلکو به ګریبانی زمونږ به لاسي او د دې خلکو به مرۍ مونږ په دې وطن کې مسافر نه یو مونږ په دې وطن کې مهاجر نه یو مونږ په دې وطن کې خیرات نه غواړو دا زمونږ وطن دی او څوک چې ما په خپل وطن کې د خپل حق نه محروم کوي انشاءالله تعالی چې د ژوند د آخرنۍ سلګۍ پورې او د هینې د آخرنۍ قطرې پورې به مونږ د هغې سره جنګ کوو زما محترم ورونو الله غیرتی دی بې غیرته انسان نه خوښوي بې ایمانه انسان خو جنت ته نه پرېږدي نو که لږ ژوند پاتې دی او که ډېر ژوند پاتې دی دا به د غیرت څه تېره وي انشاءالله تعالی میں وفاقی حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ اتنے بڑے تعداد میں یہ قبائلی زعماء پشاور آئے ہیں ان کا ایک مطالبہ ہے کہ آئین پاکستان میں ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اپنے لوگوں کے جان اور مال کو تحفظ دے دے پاکستان کی حکومت ان شہریوں کی جان اور مال کی حفاظت میں 100% ناکام ہوئی ہے یہ فرض ہے فوج کا بھی یہ فرض ہے وزیراعظم کا بھی یہ فرض ہے صدر پاکستان گورنر اور وزیر اعلیٰ کا بھی لیکن یہ سب اپنے گھروں میں بلو پروف گاڑیوں میں محفوظ بیٹھے ہیں جہازوں کے مزے لے رہے ہیں لیکن غریب قبائلی عوام کو اور یہاں کے لوگوں کو حالات کے رحم و کرم پر چوڑا ہے عقل نہیں مانتی کہ جب ریاست چاہتی ہے کہ امن ہو اور وہاں امن قائم نہ ہو اما عقل نہیں مانتی کہ جب حکومت فیصلہ کرے کہ مٹی بر عناصر ہے جنہوں نے دہشت گردی اور جنہوں نے اس ملک میں بدامنی عام رکھی ہے ریاست اور حکومت اس کا مقابلہ نہ کرے یہ کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اس اجتماع میں ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ آرمی چیف اور صدر پاکستان وزیراعظم پاکستان کا پہلا کام یہی ہے کہ پاکستان کو پرامن بنا دے قبائلی علاقوں کے لوگوں کے ساتھ وہ وعدے پورے کرے جس وعدے کی بنیاد پر انہوں نے پاکستان کو تسلیم کیا تھا اور جس وعدے کی بنیاد پر انہوں نے قبائلی علاقوں کے سٹیٹس کو ختم کر کے پاکستان میں ضم ہو گئے تھے میں ان بڑوں کو کہتا ہوں ذرا وہ معاہدہ نکال دے جو قاضی اعظم محمد علی جناح کے ساتھ قبائلی علاقوں کے لوگوں نے کیا تھا کیا یہ وہ لوگ نہیں ہیں جنہوں نے اس بارڈر کو بھی سنبھالا 1400 کلومیٹر کے علاقے کو اور یہ وہ علاقہ ہے جہاں کے لوگوں نے کشمیر میں بھی جہاد کیا تھا ان لوگوں نے تو جانے سے انکار کیا قاضی اعظم کے کہنے کے باوجود جنرل گریسی نے انکار کیا لیکن یہ لوگ تھے جنہوں نے جا کر انڈیا کا مقابلہ کیا میں حکومت سے کہنا چاہتا ہوں
کہ اگر شہباز شریف کی حکومت امن قائم نہیں کر سکتی تو شہباز شریف استعفیٰ دے کر گھر چلے جاؤ، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ لوگوں یہاں ٹارگٹ کلنگ ہے، یہاں بدتخوری ہے۔ سابق حکومت پی ٹی آئی کی یہاں قائم کی، وزراء اور وزیر اعلیٰ ٹیلی فون کال پر بتے بھیجتے تھے۔ شرم ہونی چاہیے کہ جس حکومت کو قوم کی حفاظت کرنی چاہیے تھی وہ اپنی جان کے حفاظت کے لیے بتے بھیج کر صرف اپنی ذات کو بچانے کی کوشش کرتے رہے۔ پاکستان کے عوام کو، خیبر پختونخوا کے عوام کو حالات کے رحم و کرم پر چوڑا ہے۔ ٹارگٹ کلنگ بند کیا جائے، اور لوگوں کا مطالبہ یہی ہے کہ لافتہ افراد کے بارے میں عدالتوں نے بار بار حکومت کو ایڈوائس دیا ہے، فیصلہ دیا ہے کہ بازیاب کیا جائے۔ حتیٰ کہ خود سپریم کورٹ کے ججز نے کہا کہ اگر یہ نہیں ہوا پھر ہم وزیر اعظم کو بلائیں گے، لیکن یہ حکومت ٹس سے مس نہیں ہوئی اور اپنے